زما دا وطن ډیرو قدرمنو وطنوالو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربا اعظم خان مندوخیل، تاسو ګوری وطن چینل. ګرانو کتونکو، د لوی اختر لوی تحفې د فلمانو په شکل له تاسو سره شیر کوم. تر دې له مخه تاسو ته پکار دی چې زما چینل سبسکرایب کی، شیر کی، فالو یې کاسته او ډیر ښه ښه بهترینه کمنټس باندې ولیکاسته. ستاسو د کمنټس په وجه باندې به زه خپل چینل نورم شایسته کړم. ګرانو کتونکو، د پښتو فلم انډسټری کې 15 غټ اداکاران دي: ارباز خان، شاهد خان، جانگیر خان، عجب گل او عمران خټک. دا 15 واړه اداکاران د پښتو فلمانو یو پیچان دی. ډیر کتونکي پیژني، ډیر مینوالي وي. د فلم سازانو لوی اختر ته دا کوشش دی چې موږ دا 15 واړه اداکاران په مختلفو فلمانو کې واخو او لوی اختر کې یا د فلم خوښونکو خلکو ته د دې اداکارانو کردارونه پیش کړو. چونکه ستونزه دا ده، مشکل دا ده، سترو سفورې هغو فلم سازانو دا فیصله نه ده کړې چې موږ کم کم اداکاران په کومو کومو فلمانو کې واخو. په دې کې صرف ارشد خان چې په مردان کې یو اعلان وکړی، هغه اعلان دا و چې زه به د لوی اختر دپاره یو لوی غټ فلم جوړوم. دا فلم نوم یې په سوشل میډیا باندې شیر کړی دی چې دا هغه نوم دی شهنشاه باچا. شهنشاه باچا یو داسې نوم دی چې دا چې د دې له نامه زده پته لګاږي چې دا فلم به کلاسیکل وي. یعنی دا به د هغو فلمانو څخه لږ مختلف وي کم فلمان چې ارشد خان مخکې جوړ کړي دي. له دې سره سره د ارباز خان هم دا کوشش دی، بلکې ارباز خان د خپل فلم سکریپټ مکمل تیار دی، صرف شوټینګ یې پاتې دی. لیکن ارباز خان تر اوسه پورې د خپل فلم اعلان نه دی کړی. یعنی دا اعلان نه دی کړی چې د دې فلم نوم به څه وي. د ارباز خان کوشش دا دی چې زه زر تر زره د دې فلم اعلان وکم. یو رپورټ تر ما پورې دا راغلی دی چې ارباز خان په خپل فلم کې عجب گل د اخیستلو فیصله کړې ده. یعنی په دې فلم کې به عجب گل وی. لیکن دا فیصلې تر اوسه نه دي سوي چې اوس به په دې کې کم کم اداکاران اخلم او کمی کمی اکټرې به په دې فلم کې اخلم. نه د ارشد خان فلم، شهنشاه باچا دا فیصله سوي ده چې نور به کم اداکاران وي. د شهنشاه باچا هم صرف دوه اداکاران، ارباز خان او شاهد خان، په خپله د دغو دواړو فیصلې سوي دي. نور نه د اکټرو فیصلې سوي دي، نه د اکټرس فیصلې سوي دي. دارنګه د ارباز خان فلم سي کم دی، داغم دا فیصلې نه دي سوي چې په دې کې به کم کم اداکاران اخلي. ګرانو کتونکو، فلم جوړول ډیر ګران کار وي. دا یو ډیر زیرک، ډیر وسی، ډیر پراخ ذهن غواړي. یو فلم ساز سي یو فلم جوړوي، داغه سره دوه سوچ خامخا وي. یو سوچ دا وي چې د ده پیسې پراخ فلم باندې لګیږي، د ده کوشش دا وي چې زه د فلم په ذریعه باندې پیسې بیرته کور کم او پیسې بیرته زما جیب لراسي. بل کوشش یې دا وي چې هغه فلم دومره شایسته وي، دومره د خوند فلم وي چې سینما فیلډ بیرته بحال سي. هغه ځکه چې له دې فیلډ سره په زراو انسانان روزګار کوي، دا ورسره منسلک دي. نو دا روزګار سی کم دی، دا د فلم ساز په ذهن کې وي چې زما د فلم په وجه باندې به
د سینما سره یا له فلم سره ریلیټډ کوم مخلوق دی هغه ته به روزګار ملاو سی او دا فیلډ به بیرته پر مخ سی. ګرانو کتونکو زړه ته را نږدې کتونکو دا و د لوی اختر د لوی فلمانو ذکر چې ما له تاسو سره شیر کړي تر بل خوندور پروګرامه پورې مه په لوی بادار سپارلی یاسته. د خدای پامان.